هغې خو مونږ هېر کړي یو. کنې څه خو به راغلې وه. سوالم پیسا نو بیا دومره زار وخورا چې یو سیکنډ هم ژوندی پاتې نه شي. یو سیکنډ مظالمه، تا ما تا سره څه وکړل او دا ته ما سره څه کې؟ ما ستا دپاره قرباني ورکړه او خپل کور مې پرېښود او تا سره راغلم. ما دا دې قرباني نه ده ورکړې. ما ته خو دې په سمه خوله خبره هم نه ده کړې. خبره چرته بسې؟ چرته بسې؟ ها
دا خار دے خار او دلتا با قدم پا قدم تا تا ستا دا حسن سودا گران ملائی سمو شدہ غدا ہے ولی ولی دے عزت چھوڑ بہت سرا تیرے ہیں دے عزت ہو اور کستا پزڑے کی دائی چکی نصد بہت اختم نیسا لڑا چکا زمان در باندے سر ستا دا پور پور بروانی کی ستا بورا پر روشے حسن دا سرا ٹائم ستا ما خبر اومه نه تا دیکی بستا فیده ای خوشمی سزا نیلم نه مور کا ولی شدایو سزا بل لور کول کناته